نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون صدق الله العظيم. دا سورہ بقرہ پدی کے اللہ سبحانہ وتعالی د موسی علیہ السلام یو خاص معجزې طرف ته اشاره فرمایلی ده. بقره وی غوا تا او غوا بنی اسرائیلو کې د غوا هغه عبادت کړو، د هغه په وجه باندې الله سبحانه وتعالی هغه باندې سزاګانې مقرر کړي تر دې پورې چې کوم خلکو د غوا عبادت کړو، د سخی عبادت کړو، نو د هغه د قتل حکم شو. او الله پاک وی چې په دې سره به ستاسو ګناه معاف کیږي، لہذا او دې سره بیا داسې عمل شو. نو دې د وجې نه چې کوم خلکو د دې عبادت کړو، د هغې بچوم داسې لیدلی و، نو د هغې په زړونو کې د دې غوا د عبادت هغه طریقه ورننوتې وه. الله پاک بل ځای کې فرمایي واشربوا فی قلوبهم العجله، او سکل شولی په دی باندې هغه محبت د سخی چې دی د هغې عبادت کړو، نو دی ته سزا میلاو شو. دغه خلق خو الله پاک معاف کو، خو ولې بیا هم د دوی په زړه کې هغه محبت د عبادت و. نو یو واقع داسې پیش راغه چې په بني اسرائیلو کې یو مالدار سړی و، هغه خپلو ویرونو قتل کو او بیا دعوا په بل چا باندې وکړو، په خپله راغه په هغه دعا کې هم کېناسته و، وی چې دا فلانکو قتل کړی دی. موسی علیه السلام ته چې کله د فیصلې دپاره بني اسرائیل ټول راغه، په کومو خلکو چې دعوه شوې وه، نو هغه هم بېګناه او هغه موسی علیه السلام ته وی چې مونږ خو بېګناه یو، مونږ دی قتل کړی نه دی او دا په موږ باندې دروغ الزام لګی، خو سړی خو قتل شوی او خبره پټه وه. نو د دې دا اعتبار نو چې یعنی مطلب دا دی الله سبحانه وتعالی به مونږ سرګن کی. نو الله سبحانه وتعالی ته موسی علیه السلام متوجه شو او راست نیاز ته چې لاړو، نو بیا الله پاک ورته وایي چې داسې کار دی چې دی خامخا دې پورې نښتي دي او د دروغ الزام لګوي. دی ته ووایي چې تاسو دشمن به پته لګي، د دې سړي قاتل پته باله لګي چې تاسو یو غوا راولئ، یو هغه حلاله کوي، ذبحه کوي او د هغې په غوښه باندې رامړې ووهئ، نو دی به ژوندی شي او دی به خپل قاتل وښیي. خو د دې دومره یقین نو چې یعنې داسې به کېږي، نو دی د دې خبرې رټال مټول لپاره چونکې په خپله دغه خلک ګناهګار او هغوی په خپله قتل کړو، وایي ته خو دا پته وکړه چې دا د خدای پیغمبر دی او دا ژوندی شو دا سړی، نو دی خو به زمونږ نوم اخلي او مونږ به په دې کې قصاص شو، یعنې د هغه په ځای کې به بیا مونږ قتل شو. نو د دې وجې نه بیا هغې هیلې حوالې کولې او کله یې څنګه غوا ده او څنګه رنګ یې دی او څنګه بوډۍ ده که ځوانه ده، دا ټولې خبرې دا مخکې انشاءالله په صورت کې راشي. خو داسې وشو چې الله سبحانه وتعالی په دوی باندې هغه چارو ناچار یعنې که دوی غوښته و که نه غوښته هغه غوی پې راوغوښته
او هغه په بیا ذبح کا او د هغې په غوښه باندې چې کله هغه مرده ووهلی شو نو هغه نیغ کېناستو او هغه خپل قاتل وښولو او دغه شانتې قاتلان خپل انجام ته ورسېده. نو دا یو عظیمه معجزه وه چې الله سبحانه وتعالی وښوله. او دې سره الله سبحانه وتعالی دوه خبرې کولې. یو خو د دوی د غوا د محبت هغه زړه کې چې کوم پروت و الله پاک هغه ختمول غوښتل چې دوی په د زړه نه د غوا محبت ختم شي، چې دا یو الله سره دی یو شریک جوړ کړی د دې عبادت کیږي ځای په ځای باندې. اوس هم په هندوستان کې د غوا ډېر زیات قدر و منزلت دی تر دې پورې چې عبادتونه کوي، د هغې بوتانې جوړ کړي، شکرونه جوړ کړي، سهار او ماښام سجدې کوي، د هغې متیازې او سوټې ډېر د تبرک دپاره په ځان باندې مږي او سکي مو خوري مو او مختلف طریقو سره هغه استعمالوي. نو دغه محبت ته الله پاک وستو چې دا خو د الله یو مخلوق ته ستاسو د فائدې لپاره الله پاک پیدا کړی، تاسو دې نه فائدہ واخلئ. په وغیره چې تاسو لکم کوي هغه استعمال کوي او د هغې نه مختلف خپل ضرورتونه پوره کوي. څوک ته کوچ وباسي، ماسته ته وباسي او سوچه غوړي ته وباسي او مختلف طریقو سره چې کوم دی نو هغه بیا استعمالوي، لسیانې ته کوي. نو دا استعمال کوي او چې کله هغه اوچه شي ستاسو د دغه نی نو تاسو یې ذبحه کوي او د هغې غوښې وخورئ، د هغې سربن په کار راولئ، د خپل پیزار وغیره ته جوړ کوي، د هغې د ویښتو وغیره نه چې کوم دی خپل پوشاک وغیره جوړ کوي، د اډوکو نه لوښي وغیره جوړ کوي. نو ډېرې فایدې الله سبحانه وتعالی موږ او تاسو ته په دې کې ایښي دي، خو چې یعنې انسان کله غور کوي. نو دا خو د دې صورت د نوم په حوالې سره یو مختصرا غوندې تفصیل ما بیان کو. انشاءالله د دې تفصیل به مخکې په خپل الله سبحانه وتعالی بیا په آیاتونو کې فرمایي. اوس الله سبحانه وتعالی د دې صورت شروع او ابتدا کوي. بسم الله الرحمن الرحیم، شروع کوم په نوم د الله چې ډیر زیات مهربانه او ډیر زیات رحم کوونکی دی. الف لام میم دا حروف مقطعات دي او د دې په معنی او په مفهوم باندې الله او د هغه رسول پیږي. دا د الله او د رسول په منځ کې خپل راز و نیاز دی. په دې باندې صحابه هم اصرار لري کړی چې یعنی رسول الله صلی الله علیه وسلم نه پیزان پی کړی وي، یې ته تاسو کړی وي. نو موږ لم پکار دي چې په دې کې ګوتې نه وخو او د دې معنی او مفهوم تلاش کوو نه، بلکې بس دا وایو چې الله پاک په مراد د دې حروفو باندې پیږي. الله پاک بیا مخکې فرمایي ذالک الکتاب، دا کتاب چې دی لا ریب فیه، په دې کې هیڅ شک نشته. هدی للمتقین، لاره ښودونکی دی د الله نه یریدونکو خلکو دپاره. چې څوک الله نه یریږي، د الله یری په زړه کې وي، نو د هغې دپاره دا هدایت دی. چې څوک د الله نه نه یریږي هغه دپاره بیا هېڅ هدایت نه، ځکه چې هغه یې خو مني نه چې دا د الله کتاب دی. نو چې یو سړی یو کتاب د الله کتاب نه مني، نو دی خو اول د ده په زړه کې د الله یره نشته، چې ځکه چې دی د دې نه انکار کوي، چې د الله کتاب نه انکار کوي، د الله د پیغمبر نه انکار کوي، نو د ده کې د الله یره اړو شته نه. د دې دپاره الله پاک فرمایل چې یعنی کم خلک د الله نه یریږي او د هغه د وجې نه د الله د یرې نه پرهیزګاري اختیار کړي وي، یعنی پرهیزګار وي، غلطو کارونو نه ځان ساتي، چې الله موجود ګڼي، چې الله به ما نه تپوس کوي، د دې د وجې نه هغه غلط کارونو نه اجتناب کوي، پرهیزګاري اختیار کړي وي. نو د الله نه یرم د دې نه مراد ده د متقین نه، او پرهیزګارانم یعنی چې کوم د الله نه یریږي نو هغه به پرهیزګاري کوي که نه. چې څوک نه یریږي هغه خو بیا پرهیزګاري نه کوي، ګناهونو باندې بس سر وي که نه. الله پاک مخکې فرمایي الذین، د الله نه یریدونکي خلک وایي کوم دي؟ هغه خلک دي یؤمنون بالغیب، چې ایمان لري په غیب سیزونو باندې، په نالیدلو سیزونو باندې. یعنی الله مونږ نه دی لیدلی، په الله باندې مو ایمان دی. فرشتې مو نه دي لیدلي، په فرشتو باندې مو ایمان دی. ساینسدانان وایي چې اسمانونه نشته، دا ټوله خلای خلا ده. نو مونږ ته الله پاک فرمایلی دي چې 7 سماوات او اسمانونه ما پیدا کړي دي. مونږ وایو بالکل الله په دې باندې مو ایمان دی. پیریان مو نه دي لیدلي، جنات مو نه دي لیدلي، هغه باندې زمونږ ایمان دی. دغه شانتې روز د آخرت، قیامت، برزخ، د دې ژوند نه پس چې کوم
مرحله برازي جنت او دوزخ پاغي باندې زموږ ایمان دی. دا هغه نالیدلي څیزونه دي ټول الله پاک په غیب کې دا ټول راوسته. بیا الله پاک دریم صفت د دې خلکو د الله نه د یریدونکو خلکو بیان فرمایي ويقولون ويقيمون الصلاة او قائم ساتي منځونو لرا. دلته الله پاک دا کولو د منځ ذکر نه فرمایي، د قائم ساتلو منځ فرمایي. یعنی قائم مول منځ دی ته وایي چې په خپل وخت باندې کوي او سړی جمع سره کوي او زنانم د دې د اهتمام خیال ساتي چې کله اذان وشي نو د کور کار کسب پرېږدي او هغې منځونو کې یعنی شریک شي، خپل منځو کې بیا نور د کور کار کوي. تر او د سړو لم پکار دي چې کله اذان وشي نو د هغې نه پس د خپل کار کسب پرېږدي او 10 چهاردامو کې جومات ته لاړ شي او بیا هلته خپل جمع سره مونځو کې بیا د هغه ځای نه واپس راشي بیا خپل کار کسب کوي. الله پاک د کار نه خو موږ نه منې کوي. دلته کې الله پاک د قایمولو منځو پر یعنی ذکر وکړو چې په خپل وخت سره 15 واړه منځونه ادا کوي. بیا الله پاک فرمایي ومما رزقناهم ينفقون او چې کوم مونږه دیله رزق ورکړی دی نو د هغې نه دی خرج کوي د الله په نوم سره. د رزق نه مراد دلته مال او دولت هم دی او میوې او دانیم دي. چې کوم یعنی ملازمت والا خلق دي یا تجارت یافته خلق دي نو هغې خو تجارت کوي او هغې کې ورته نفع حاصلېږي یا ملازمت کوي هغې کې ورته تنخواه وغیره حاصلېږي. هغې کې چې کومې پیسې د سره بچ کېږي بیا پې کال تیر شي نو په هغې باندې زکات ورکوي. د هغې نه علاوه چې دله څوک غریب مسکین هر ټایم هم راشي نو دی د الله په نوم باندې هغه له څه ناڅه ورکړي د هغه ضرورت پوره کوي. چا یې که په ده باندې زکات دغه وخت کې فرض نه وي خو لیکن ته سره دومره پیسې وي چې د خپل ضرورت نه اضافه کې ورسره پیسې دي او بل ضرورتمند والا راغو او هغه ورته ووایي چې یاره زما روټۍ درک نه لګي یا څه ما ته دې وخت کې 100 روپۍ یا څه دغه پکار دي نو دی والا بس هغه ورکړي. ځکه چې په دې باندې څوک غریب کېږي نه که چا سره مثال 200 روپۍ وي او دی چاله 100 روپۍ ورکړي نو سل بیا هم د سره پاتې شوي. نو د الله په نوم باندې ورکولو دا مقصد دی. او بل دا دی چې د څوک میوو دانو والا دي نو دی عشر او زکات ورکوي. او د دې نه علاوه هم که څوک دی له لاړ شي محتاج غریب مسکین او هغه کره وړه دانې نه وي او هغې سوال وکړي نو دی وله ورکړي. نو دا یعنی الله پاک د رزق مراد وسیع رزق فرمایلی دی چې یعنی الله پاک چاله رزق ورکړی د هغې نه دی خرج کوي. بیا الله پاک فرمایي والذین یؤمنون او هغه خلک چې ایمان راوړي وي بما انزل الیکا چې ایمان راوړی دی یا راوړي وي بما انزل الیکا په هغه کتاب چې تا ته نازل شوی یعنی په قرآن پاک باندې ایمان راوړو. صحابه کرام ته مراد دی دا هغه وخت سره او بیا راتلونکي زمانه کې موږ هم ته مراد یو چې څونه خلک راغلي تر قیامته پورې راځي هغوی به د الله په کتاب په قرآن پاک باندې ایمان ساتي. وما انزل من قبلک او په هغه کتابونو هم چې کوم د دې کتاب نه مخکې الله پاک نازل کړي دي یعنی 3 کتابونه نور تورات زبور انجیل او 4 قرآن پاک شو. او د دې نه علاوه 100 صحیفې الله سبحانه وتعالی په مختلفو پیغمبرانو باندې نازل کړي نو په هغې ټولو باندې زموږ ایمان وي. لیکن عمل به اوس دې وخت کې مونږ په قرآن پاک باندې کوو ځکه چې دا قرآن پاک د هغه ټولو کتابونو مجموعه ده او دې کې الله سبحانه وتعالی زموږ او ستاسو د اخري زمانې د خلکو دپاره د پیغمبر علیه الصلاة والسلام د امت دپاره پوره هدایات فرمایلی دي. وبالآخرة هم یوقنون او بل خبره دا ده چې دوی به په آخرت په ورځ باندې به یقین ساتي. یعنی آخرت نه مراد د مرګ نه پس ژوند عالم برزخ هم پکې راغو د ورځ د قیامت هم پکې راغه او بیا د هغې نه پس به آخرت سټارټ شي نو هغه به بیا همیشه وي. نو برزخ خو تر قیامت د ورځې پورې دا یو وخت دی چې دا په قبرونو کې د خلکو تیریږي یا هغه ځای نه دی قبرونه دي چې کوم ځای کې د ذرات وغیره پراته دي په دنیا کې په ځمکه کې هر ځای کې چې دي دا د قبر دی برزخ دی دغه. او بیا د دې نه علاوه بیا به د قیامت ورځ برپا کېږي چې 50,000 کاله یو ورځ ده
هغه به الله پاک پای کې به حساب کتاب ټول مخلوقات سره کی داغې نه چې کله فارغ شي نو پچا باندې بر جنت واجب شي یعنی مؤمنانو باندې نو ای به جنت ته لاړ شي د همیشه لپاره او چې کوم کافران دی هغه به همیشه لپاره دوزخ ته لاړ شي کوم چې ګناهګار مسلمانان دي او هغه د ګناهونو په وجه باندې سوخ د پاره به دوزخ ته لاړ شي خو بیا به الله سبحانه وتعالى هغه ګناهونه چې کله هغه سزا وخوري دا هغه نه پس بیا راوباسي او د آباد الاباد د پاره به جنت کې داخل شي د دې لپاره یعنی یو مسلمان نه دی پکار چې یعنی مطلب اخر د دوزخ نه راوتل دي نو زدلته چې سمرزي نو بس هغه وکا ځکه چې دلته خطور شپېتا او یا سل کاله عمر دی او د دوزخ یو غو پچ کب د نو اویا کاله ده نو چې په یو منځ کې مثال یو حقوق انسان په جهنم کې سوځي بیا د نور خلقو حقونه والی پای کې بیا سوځي دغه شانت نور زکات نی ورکړي پاغي کې د عذاب ملاويږي نو داغه نه دا خنره چې دلته موږ تقوا اختیار کو او د الله نه ویریږو او د الله د مرزه مطابق او د رسول الله صلی الله علیه وسلم په نقش قدم باندې جون تیر کو نو دا زموږ د پاره د فلاح او د کامیابی ذریعہ وګرځي بیا الله پاک فرمایي اولئک علی هدن دا خلق په هدایت باندې دي دا کوم ذکر چې الله پاک فرمایلو چې دا کارونه کوي هغه ټول په تفصیل الله فرمایل نو دا خلق په هدایت باندې دي یعنی نه غلار باندې دي مر ربهم د خپل رب د طرفنا د خپل پیدا کوونکی رب د طرفنا پروردگار د طرفنا و اولئک هم المفلحون او دا خلق چې کوم دي نو دا فلاح او کامیابی ته رسیدونکي دي یعنی چې چا دا حکمونه پورا کړه د الله احکامات او دا کومه خبره چې الله ذکر فرمایلی په دې آیاتونو کې تر 15 آیاتونو کې نو دې باندې دې عمل کوي نو دې به کوم دې نو هغه به کامیابی نو الله سبحانه وتعالى د کامیابی لپاره دغه سيزونه او فرمایل د کتاب په شروع کې الله سبحانه وتعالى سورۃ بقره په شروع کې د هدایت لارې مونږ تاسو ته وخولا او زمون کار چې مونږه د هدایت لار اختیار او کنه د شیطان لار اختیار او کده رحمان لار اختیار الله سبحانه وتعالى دې مونږ ټول په دې باندې د عمل کولو توفیق راکړي وما علينا الا البلاغ صدق الله العلي العظيم